Don't waste water. اوبه ضایع کوه مه. اوبه ضایع کوه مه. You may fall down. ته ورتاویدی شي. ته ورتاویدی شي. Sleep now. وس اوده شه. وس اوده شه. Close your eyes. سترګې دې بندې کا. سترګې دې بندې کا. Milk has turned sour. پی تارو شوي دي. پی تارو شوي دي. Go play outside. زه بهر لوبې کوه. زه بهر لوبې کوه. Let me get ready. چمتو کېدو ته مې پرېږده. چمتو کېدو ته مې پرېږده. You are welcome. تا ته ښه راغلاست. تا ته ښه راغلاست. I had a sound sleep last night. تېره شپه ښه خوب راغی. تېره شپه ښه خوب راغی. There is nobody inside. دننه هیڅوک نشته. دننه هیڅوک نشته. Now go to bed. وزه سمله. وزه سمله. You took a long time. تا ډېر وخت واغست. تا ډېر وخت واغست. I'll be ready in a moment. زه وس چمتو کېږم. زه وس چمتو کېږم. Have a chair please. کرسۍ واخلئ. کرسۍ واخلئ. There is someone inside. دننه څوک دی. دننه څوک دی. Should I rest for a while? آیا زه لږه دمه وکم. آیا زه لږه دمه وکم. You are still awake. ته وسه پورې لا ویښ یې. ته وسه پورې لا ویښ یې. Who is knocking at the door? دروازه څوک ټکوي. دروازه څوک ټکوي. I woke up late this morning. نن سهار زه ناوخته پاڅېدم. نن سهار زه ناوخته پاڅېدم. There is someone to see you. تا سره څوک میلاوېدو له راغلی دی. تا سره څوک میلاوېدو له راغلی دی. Please come in. دننه راځئ. دننه راځئ. Please have a seat. کېنئ. کېنئ. Where is Anwar? انور کوم خوا دی. انور کوم خوا دی. What is it? دا څه دي. دا څه دي. Who is it? څوک دی. څوک دی. Is واحد in? آیا واحد دننه دی. آیا واحد دننه دی. I'm hard up these days. نن سبا می لاس تنګ دی. نن سبا می لاس تنګ دی. Engage some expert cook. یو کارپوهه پخوونکی وساته. یو کارپوهه پخوونکی وساته. I am terribly tired. زه ډېر ستړی شوی یم. زه ډېر ستړی شوی یم. Let's have a chat. راځئ چې ګپ ولګو. راځئ چې ګپ ولګو. Bolt the door. دروازه کونډه کا. دروازه کونډه کا. It's time to depart now. وس د تلو وخت دی. وس د تلو وخت دی.
Relax here tonight. نن شپه دلته دمه وکا. نن شپه دلته دمه وکا. You are dozing. ته خو خرړېږي. ته خو خرړېږي. Make my bed. کټ می سم کا. کټ می سم کا. Your nose is running. ستا پوزه بهیږي. ستا پوزه بهیږي. We kept chatting till late. مونږ د ډیر ناوخته پورې خبرې کولې. مونږ د ډیر ناوختې پورې خبرې کولې. Ring up the doctor. طبیب ته زنګ ووهه. طبیب ته زنګ ووهه. I've to go to his house. ما لره د هغه کور ته تله دي. ما لره د هغه کور ته تله دي. The coals were burned to ashes. کویله په سوځېدو ایره شوه. کویله په سوځېدو ایره شوه. How many children do you have? ستا واړه څو دي. ستا واړه څو دي. What dish is made today? نن نوی خوراک څه پخ شوی. نن نوی خوراک څه پخ شوی. Stay away from it. د دې نه لرې اوسه. د دې نه لرې اوسه. Please pay attention. مهرباني وکئ پام ورکئ. مهرباني وکئ پام ورکئ. Don't get up here. د دې ځای نه مه کوزیږه. د دې ځای نه مه کوزیږه. Boil the water. اوبه ګرمې کا. اوبه ګرمې کا. Or boil the water. اوبه وخوټ کوه. اوبه وخوټ کوه. Why are you so? ته داسې ولې یې. ته داسې ولې یې. You have the art. تا سره فن دی. تا سره فن دی. You are looking good. ته ښه ښکاري. ته ښه ښکاري. Are you mad or what? ته لیونی یې که څه. ته لیونی یې که څه. Stay out of this. د دې نه لرې اوسه. د دې نه لرې اوسه. This is a rumor. دا ډنډوره ده. دا ډنډوره ده. How does he go? هغه څنګه ځي. هغه څنګه ځي. It has to happen. دا هو کېده دي. دا هو کېده دي. Come to the point. د کار خبرې ته راشه. د کار خبرې ته راشه. There they are. هغوی هلته دي. هغوی هلته دي. Don't make a noise. زوږ مه کوه. زوږ مه کوه. It's quite far. دا ډیر لرې دی. دا ډیر لرې دی. I'm not interested. زه څه مینه نه لرم. زه څه مینه نه لرم. Stop jumping over to sofa. په صوفې ټوپ وهل بند کا. په صوفې ټوپ وهل بند کا. Get this coat iron again. دا کوټ بیا استری کا. دا کوټ بیا استری کا. I don't know where he is. ما ته پته نشته چې هغه کوم خوا دی. ما ته پته نشته چې هغه کوم خوا دی. Don't get excited. پارېدلې کېږه ما. پارېدلې کېږه ما.
Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.